یو ځل محدثین ناست دي یو زنانه راغله هغه مړو ته غسل به ورکوو دې زنانو ته وایي زه قاصله یم مړو ته چې غسل ورکوي هغه زنانه یم زمونږ علاقه کې یوه زنانه وفات شوې ده زه اوس په حالت د حیض کې یم آیا په ماهوارۍ په حالت د حیض کې زه بلې زنانه ته غسل ورکولی شم مړي ته که نه محدثین یو بل ته ګوري ځکه په مسایلو هغوی نه پوهېږي فقها پوهېږي دیو خاموش دی ورته یو فقیر را روان دی امام ابو سور رحم الله دی ورته ابی هلته ورشه هلته چې ورله امام ابو سور ته ویله ویل دغسې واقع زنانه ته غسل ورکولی شم هغه طلاق ورکولی شي علمي دور و هغه ورته وایي دلیل در سره سره زنانه ورته وایي هغه فقیه ورته وایي دلیل در سره دا دی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا فرمایي زه په حالت د ماهوارۍ کې به وم حیض کې به وم ما به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر مبارک وینځو هغه به مې صفا کوو هغې کې به مې ږمنځ وهل کله چې په حالت د حیض کې ژوندي انسان صفایي انسان کولی شي بیا د مړي په طریقه یو لاس سره کولی شي محدثینو چې واورېدل ول حدثنا فلان فلان روایت شو ما ته به دې سند سره بل ما ته به دې بل هغه زنانه ورته وایي اين کنتم الی الان تر اوسه چېرته تللي وایي اوس مثلا درته اوس هم راته سندونه شروع کړه ما ورته دوه درې مثالونه وویل ما ورته ویل ګوره که زه دا حدیث په داسې بونډي انداز کې تا ته پیش کړم چې یاره ام المؤمنین وایي زه په حالت د حیض کې وم یو زنانه خو به دې شرمېږي د کور نه که بهر د خبر وځي چې د کور زنانه په حالت د حیض کې دا څومره بده خبره ده بیا د رسول الله د خاندان خبره څنګه د حدیثو کتابونو کې راځي ما ورته ویل ته به یقینا دا بد وګڼې خو که زه تا ته پوره مسلې ووایم چې د یو حدیث نه څومره مسایل د امت دپاره راځي ته به بیا وایې چې الله دې د ام المؤمنین په قبر باندې کروڑونه رحمتونه ولیږي چې امت ته د عمر مسایل له هغې نه وجر میلاو شو